أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أئذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة. سورة النازعات مکی سورت تے یو اتیم دے رستو د سورت نبانا سنگچے ترتیب مصحفی کی دے دغشان پر ترتیب نزولی کی ہم دے. مخی سورت نباو پائے کے اس بات د قیامت اشو نو پدی صورت کی وس نمونی ذکر کئی سرد تخویفی دنیاوینا. اولنا شواہد پیش کئی بیا اس بات د قیامت بئی د قیامت بعضی حالات زجر بئی آغا خلقلا چاغی قیامت نمونی. بیا واقع پیش کئی د فرعونیانو داغی تخویف داغی پا ذریعہ بانے تخویفی دنیاوی ورکئی. فرعون زانتے غٹ سڑے وے تردے پورے چی دائی وے انا ربکم الاعلا، لیکن کلچے موسیٰ علیہ السلام ورپسے راغے مسئلے و تا بیان کڑا خبر و تا اکڑا اغا خبر انمنلا نو انجام اسشو. اللہ وی فآخذہ اللہ نکال الآخرة والأولا دنیاوی اخروی دوارو عذابون باندے میں راونیو. دنیا کی ہم دغسی تباہ و برباد، آخرت کی بم دغشانی ددین بزیات تبائی. اللہ وی دیکھی عبرت تے دا پارا دا آغا چاچی آغا دا اللہ نے یرکی. ورپسی دلائل پیش کئی. او گورا اسمان تو گورا اللہ جوڑ کر لے، چھت تے او گورا سمرے چوت کر لے، نو سنگے خکلے برابر کر لے. شپے تو گورا سنگے تیارا کرلا، نو سہر تو گورا نو سنگے رنا کرلا، نو زمگی تو گورا سنگے غوڑا واللہ. اسمان نا اللہ عبرا راورولی د دې ځمکې هم بعضې اوبو الله را ویستلی او د دې ورشوګانې د دې نه فصلونه غرونو ته یې ګورئ نو څنګه یې ودرولي. دې ټولو کې فایده د ستاسو دپاره او ستاسو د څاروو د فایدې دپاره. سو پورې به دا خبرئ قیامت پورې قیامت بکلی سنگ بئی فیضا جاءت الطامة الکبری خبرہ پیش کی قیامت برازی غٹ حیبت بئی طامہ بئی سڑے بچاڑا کئی تم بکئی خبر بنشی کولے بپن اخلی خوپن بور لبیا نئی کم سے چکڑلی اغبر آیادی جہنم بخکارشی
سو کی چی اینی دنیا کی چی چا سرکشی کرلا اللہ تا دو ودری دونا دا مخالفت نے ځان ساتل لے نو دا پارا جنت تے قیامت بارہ کے خلق تپوس کے کلبئی ویستا کاردانہ دے کلبئی ستا یادولو تد دے ذموار نہیں دا دے بارہ کی تحقیق کون کے آغت تا نہیں استا دا پارا علم دا دی نشتی پیغمبر تا نشتی نو بل بسو کی چاغ سر بدا قیامت علمی دادا سے یو قیامت دا مغیباتنا دا سی یو دے چی داغی علم دا اللہ نا سوا بل اچا تا نشتی پا حس طریقے باندے دا معلومے دے نشی مخی سو زینوں کے دا دے تذکرہ کی گی قیامت علم دا اللہ سر دے دا بل چا سر نشتی مغیبات خمسدی داغی تذکرہ رازی سورت لقمان آخر کے پینزہ خبری ذکر کی نو باغی کے یو قیامت تے دا قیامت علم پس طریقے بانے چاہتا حاصلے دی نشی نور سیزون دی آگے کے بعضی سیزونوں کے پتہ لگی آلات پاگے کے استعمال شی پتہ لگی باران بکل کی گی پاگے کے آلات استعمال شی خلق گوری آگے آلاتو تا پاگے کے دا ہوا نمی معلومی دا ہوا رخ معلومی او پاگے بانے بیا ورکولے کی گی ٹی وی بانے ریڈیو بانے پنیٹ کے چی دیزی کے دا سے حال بئی آگے امکان وئی صحیح خبر ہم داغی یقینی نہیں او داغی خبرہ وقت پا وقت بانے بدلی گی ولی اختیارات دا اللہ دی دا ہوا روح معلومی ناسا پا ہوا بل طرف تا اللہ ورکٹ کی دی وی چی سیدہ زی پلان کی زی تبرسی دا ہوا رفتار معلومی پا سمر وقت کی برسی نو دی دا کسی معلومی دا ہوا نمی معلومی فضا کے نمی معلومی چی سمر نمی پکی دا باران امکان شتے نشتی خشکی دا سدی دا ټول پا آلاتو بانی معلوم والے کی گی آگے تا دا غیب و علم نوی بل آلاتو بانی معلومی گی پا امید کے صدی پا خیٹا بانی صدی دا معلومی گی خدا ہم سلور میں اشتی رستو معلومی گی بیام کل پکے غلطیوشی کل سوشی مشندری دا کلا صحیح حل ہوئی رپورٹ صحیح ور کی کلا صحیح ور نہ کی انسانانو بارکے دی دغا خبر کی خدا سلور میں اشتی رستو کولے شی ابتدانا نشی کولے بیا مشندری بانے کولے شی آسے نشی کولے مشندری والا چی کم رپورٹ ورکو بس آغا دے ہوئی آغا صحیح دے کہ غلط تے مشین دی صحیح دے کہ غلط تے نو دقا معلومی گی خو ابتدا کی نہ معلومی گی دارنگے دقی کے کداں ہوئے چیو طرف تا نیک بخت ہے بل طرف تا بدبخت ہے کتوے نر مادہ بس معلوم کم نو دا معلوم ہولے شی چی دا با نیک بختی کہ بدبخت بھئی دا معلوم ہولے شی چی دا با بیا سمرہ جوندے پاتی کی گی اس تو کی نشی معلوم ہولے نو دا باران بارہ کی آلات خبرہ کولے شی دا امید کی چی صدی رحم کی صدی دا آلات ویلے شی خس وقت رستو دا یو ٹکے ویلے شی زیاد نشی ویلے ظاہری چی کما خبر دا اخوات نور آغی تزان لپت نشتی سباب سکار کم دا دے پتہ اچات نشتی زما استا ارادہ بدائی سباب ززم خپلی ڈیوٹیلا سباب دا کم دا بکم چی سباشی نور سپیغ شی آغا زما ارادہ پاتی شی دا پتہ نشتی چی سبا کم ارادہ دا
او داسې بکوم. اراده کله منسوخ شي، اراده کله بدل شي، مخې ته نور څه پیښ شي، د هغې نه ضروري کار پیښ شي، سړی هلته کې لاړ شي. بل دی په کمه ځمکه باندې به مرم، په کمه ځمکه باندې به مري، نو دا هم پته یو الله ته ده، بل هېچ چاته دې پته نه لګي. که یو سړی دا وایي زه به دلته کې یم، د دې ځای نه به وځم نه، دقه ځای کې مې قبر جوړ شي، دقه ځای کې مړ شم، دا د ده هسې خیال دی. کم ځای کې به مري دا یو الله ته پته ده. کله ډېر خلک داسي کم ځای کې چې الله رب العزت د هغه مرګ لیکلی، نو هغه ځای ته ورته ضرورت پیښ کي، هغه ځای ته یې ورسوي او هلته کې مړ کي. خلک بعضې وایي نه د هلته کې څه کار وس، څه کار خو مرګ راغستی او هغسې ته لاړ که نه. دا خبرې دا 5 مغیبات دي. دلته کې د قیامت باره کې تذکره کوي. یسألونک عن الساعة ایان مرساها، کله بی الی ربک منتهاها. الله طرف ته د دې علم انتها ده، بل چاته نشتی. قیامت د ورځې حال ذکر کوي، څومره به د هغې تذکره به کوي. والنازعات غرقا، دا مخکې هم تیر شي، دلته کې هم بعضې وایي دا د هواګانو صفت دی، لیکن کومه خبره چې ښکاري نو دا د ملائکو صفات دي. والنازعات غرقا، گوا دي هغه ملائک چې هغه روح اخلي د کافرانو په سختۍ. نازعات نزعنا، نزع وی راح کودلو تا، راکاگی غرقن پر راح کودلو سرا، نسا اخلی د کافرانو په سختۍ سرا. هغه ملائک گوا دي چې روح اخلی، روح ویستون کی دي د کافرانو په سختۍ. والناشطات نشطا، او هغه ملائک گوا دي چې هغه نرمی کون کی دي په نرمی کولو سرا د مومنانو سرا. والناشطات نشطا، گوا دي هغه ملائک چې هغه په خوشحالۍ سره سا اغستون کی دي، په خوشحالۍ سره په نرمۍ سره د مؤمنانو نه. والسابحات سبحا، بیا تلون کی دي په تللو سره. سابحات ویل کېږي سبحنا، سبحا په معنا د لامبو وهلو. نو د ځمکې نه اسمان ته چې خیږي په دې فضا کې چې څنګه رواني، نو دا داسې ښکاري لکه دی چې لامبو وهي او رواني. نو والسابحات سبحا، نو لامبو وهونکي دي په لامبو وهلو سره. یا والسابحات سبحا، نو دوی تلونکي دي په تللو سره، خیږي اسمان ته. فالسابقات سبقا، نو مخکې کېدونکي دي په مخکې کېدلو سره حکم د الله ته. یا فالسابقات سبقا، مخکې کېدونکي دي د یو بل نه په مخکې کېدو سره، یو بل نه مخکې کېږي. کله چې دوه تنم رواني په یو لار باندې، نو کله یو مخکې کېږي کله بل مخکې کېږي. دواړه یو ځای روان دي، د یو قدم کله یو دانه مخکې شي، کله د بل رستو شي، کله مخکې کېږي کله رستو کېږي. فالمدبرات امران، تدبیر کوونکي د حکم، کم حکم چې دي ته شی دی نو د هغې تدبیر کوي. بعضې کارونه داسې دي چې هغه دي ته حواله شي دي، لکه ارواح سا ویستل، مړه کول، هغه د هر شي شي د دې دا ملائکو ته حواله دي. کرامن کاتبین دي، ملائک دي. د هر انسان سره دوه ملائک وی دي کرامن کاتبین. لیکل کوي، ښه لیکل کوي او بد لیکل کوي. څوک چې څه کوي که ښه کوي نو هغه هم لیکي، او څوک چې بد کوي نو هغه هم لیکي. دغسې نور ملائک هم د دې انسان سره دي، مخکې تېر شو. وله معاقبات من بین یدیه ومن خلفه یحفظون لامر الله.
بعضی ملائک داسې چې د انسان سره باډي ګارد دي، د دنه مخکې روان دي، د دنه وروسته روان دي. دغه ملائک حفاظت کوي د الله په حکم باندې چې الله ورته ویلي شو د حفاظت به کوي. معاقبات دي رستو کون کې د دنا مصیبتونو لره، بعضی مصیبتونو راځي نه ودنه لري کوي کا. فالمدبرات امرا وي دارنګه نور ملائک هم دي. سورۃ جن په آخر کې هم تیر شیو. ملائک دین داغی سره الله رب العزت دا ملائک دا انبیاء علیهم السلام سره مقرر کی د سرز ګرځي. یسلک من بین یدیه من خلفه رصدا. نو فالمدبرات امران تدبیر کو ان کی د حکم د الله. یوم ترجف الراجفه پاورز باندې چې وبجړقي دونکه او بخوزول شي په خوزولو سره څه د اسمکه دا به اوس لقول شي یو جړق بوله ورکی یو شپېلې به واله شي شپېلې د وجنا د هر څه به وجړقي. قیامت حال له یو راضی خلق با ټول کافر شوي، خلق با په خپل کار نه باندې سو بسې کم یو ځکه سو بل ځکه سو په یو کار کې سو بل کار کې مسلمانان باندې کافر به ټول. आवाज به شروع شي، आवाज به ورو اول به نری आवाज لګ باوازي اول به ورو به تیزیږي کدا نری आवाज او چې مسلسل شي سره قید کوي. دغه بعضی یې سره قید کوي د سنگارې شروع شي. بعضی الکترونیک سیستم دین دا سنگارې کوي سره قید کوي لکه بن کدا سے چل کوي سنگارې جوړ کړ. دغه څه بعضی سیستم کم چې دغه دا ماشين دی. بعضی کسان چې هغه وګونو په لحاظ سره لګ نو دی کې دی یو ماشین خو د ځان سره د ماشین کلا چې د وګ نه لری کې نو سنگارې شروع کی وکه کې دی نا سنگارې ختم کی یا هغه بٹن والا آپ کې سنگارې ختم کی کله سړی ګوري چې چل کم جن راځي د आवाज اب اسلی د جیب نه आवाज راچوتیږي سړی قید کی سړی ګوري چې دا کم ځای نه आवाज راځي سړی دا بن کی دا ختم کی. دغه سي आवाज به شروع شي اول به رو تیزیږي وا خلق به قید شي بهر تبراوزی دا سي به تیز شي چې پدې کی دا هر څو پجړه کېدو شروع شي هر څه بوجو رپیږي بار شي برپیږي او بجړقي د خلکو د وګونو پردې بوشلي ساروی سمرا زند سر چې دي کم وحشي زناور دي دا بم تنگ شيخه پریشان وبش دا بم د انسان خو حال راشي ولې او تر دي کنه مصیبت را روان دي قیامت را روان دي ټول به دغه سي د انسان خپل انسانانو خپل براشي مخکې به تر هیدل وسیده ناغه یورست برازي ويزل وحوش حشرت کله چې زنګلي زناور برا جمع کړي شي د دې هغه یره به ختم شي یره دا انسان نه یریږي ناغه یره به ختم شي تدبو را د پان اور بسی بشي بل جړق دا به یو جړقین اور بسی بل جړقی دا به یو شپېلې اور بسی بیا بل شپېلې راځي نو بل شپېلې چې شي نو بیا به حشر شي خلق به بیا د قبرونو را پاسولې شي دواړو په منځ کې بیا فاصله دا فرق دی پکې نو دغه زمانه بس کو بیا ان شاء الله الله رب عزت مولا قران او سنت باندې عمل توفیق راکړي
بل دوره.